أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, Assalamu alaikum. Student, नवे chapter state of matter to liquid state और liquid state की नन्हे ज़मुंगा अवलने टॉपिक थे molecular forces. ठीक था? उस molecular force चीज़ students दा ज़मुंग सर दो किस्म ने नंबर 1 या नंबर ए چې کوم ټایپ ته زموږ سره د دې مالیکولر فورسز هغه زموږ سره شي سټوډنټس هغه د انټرا مالیکولر فورسز یا د تاسو انټرا مالیکولر اټریکټیو فورسز هم ویل شي. دویم نمبر فورس چې زموږ سره د دې مالیکولر فورسز هغه د زموږ سره انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز یا د تاسو انټر مالیکولر فورسز هم ویل شي. ٹھیک ده؟ اوس د انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز دې ته موږ وانډروال فورسز هم وایو. دې ته موږ وایو سټوډنټس وانډروالز فورسز ځکه چې دا زموږ سره یو ډچ ساینټیسټ دی. کوم ساینټیسټ دی سټوډنټس؟ یو ډچ ساینټیسټ دی وانډروالز د نوم دی د دې ساینټیسټ د فورسونه چې دی دا د انټروډیوس کړي دي. نو په دې وجه باندې د انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز ته په کمباین فارم کې دي ته وانډروال فورسز هم ویل شي. ښه سټوډنټس اوس دا دواړه زه کمپیر کوم او ډیفینیشن یې تاسو سره انټروډیوس کوم. ټیک ده که نه؟ اولنی د انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز ډیفینیشن څه دی سټوډنټس؟ دا به تاسو څنګه ډیفاین کوئ؟ داسې ده چې د اټریکټیو فورسز within a molecule. په دې کې بعض سټوډنټس اکثر دا وایي چې یار دلته به ودین استعمالي او دغسې کې به ایمانګ استعمالي داسې څه خبره نشته دی. که تاسو ودین استعمال کوئ ایمانګ استعمال کوئ خو دا ټکی یاد ولرئ ډېر ښکلی غوندې که ټکی دلته ورکړی دی اے ورکړی دی څه ورکړی دی اے. د اے تاسو په د نرسري کې به تاسو ویلي چې یاره اے د څه لپاره استعمالېږي؟ د سینګولر ناون لپاره، لکه د سنګل سیز لپاره استعمالېږي د یو سیز لپاره. دلته لیکلی دی within a molecule of a liquid is called what? Intramolecular attractive forces. زستا سره دا خیر ډیفینیشن دا او کوم بیا کمپیریزن کوم سیده. اوس د انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز دی ډیفینیشن ته وګورئ. دا ورکړی دی چې د اټریکټیو فورسز امانګ د مالیکولز. دلته کې سټوډنټس سنګولر ته کې مالیکول استعمال شوی دی، دلته څه استعمال شوی دی سټوډنټس؟ اس مالیکولز جمع استعمال شوی دی. دا مالیکولز ترمنځ کې یو دا په مالیکول صرف په یو مالیکول کې وي. اوس زه تاسو سره یو سمپل اگزامپل زه شیر کوم. ټیک ده که نه؟ مثال په طور باندې زما دا لاس چې دی دا زما د وجود په څه دی سټوډنټس؟ انختی دی. و زما باډي چې دغه سره یوه باډي ده. نو تاسو ویلی شئ چې زما دا لاس زما د دې وجود پسې انختی دی. نو دا باند چې دی دا سټرانګ دی. دا څه دی؟ سټرانګ دی. نو د لاس زما د لاس او زما د وجود مطلب زما یو باډي ده. زما دا باډي اگزامپل تاسو واخلئ د یو مالیکول. ټیک شو که نه؟ او زما دا باډي او دا لاس چې دی دا څه دي؟ دا ایټمونه دي. لکه دا یو ایټم شو، لاس زما ایټم شو او دا باډي هم زما بله ایټم شو. دغه شان دا بل هم تاسو اخیستی شئ. اینی هاو زما دا از ا هول باډي چې دا تاسو واخلئ اگزامپل د څه شي سټوډنټس؟ د یو مالیکول. او دا لاسونه چې دي او دا باډي صرف دا مطلب دا تنه چې دا تاسو واخلئ اگزامپل د ایټمونو. نو مطلب د دې ایټم او د دې ایټم ترمنځ چې کوم بانډ دی ته څه وایي؟ دې ته انټرا مالیکولر اټریکټیو فورسز ویلی شي. په یو مالیکول کې چې زموږ سره کوم بانډ موجود دی د ایټم ترمنځ دې ته څه وایي؟ دې ته انټرا مالیکولر اټریکټیو فورسز ویلی شي. او که فرض کړو اوس د بل ملګري سره ستاسو سره زه لاس میلاوم د بل ملګري سره، دا خو زما لاس دی خو زه بل ملګری یادوم. ټیک شو که نه؟ یا ستاسو بل ملګری چې ستاسو خواته ناست دی، یا چونکې ما خپل اگزامپل واخیستو زه د یو بل سټوډنټ سره لاس میلاوم. نو دغه لاس چې مې میلاو کړو نو دغه بل سټوډنټ چې دی ما د مطلب د سټوډنټ چې دی د جملې چې دی دغه بل مالیکول دی او زه بل مالیکول یم. دغه لاس هم ایټم دی، زما لاس هم سره ایټم دی. نو چې د بل د ایټمونو ترمنځ راغلی خو د بل مالیکول سره. ټیک شو؟ لاس میلاو کوم دې ته څه وایي؟ دې ته مطلب دې ته انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز ویلی شي. اوس د دې دواړو د سټرینث په بنا باندې زه دا تاسو سره لکشن ایکسپلینیشن کوم چې یاره intramolecular attractive forces به strong کا intermolecular attractive forces به strong او د تخیل بیا ما دا ایگزامپل هم ورکړی دا به ایکسپلین کوم.
اتوماتیکلی خبره کلیر د سټوډنټ تاسو ته ما د باډي اگزامپل درکړم نو زما دا لاس چې زما د وجود په سین خطه دی دا سترونګ دی نو انټرامالیکولر اټریکټیو فورس چې دی دا سره سترونګ دی که پرس که زه د بل سټوډنټ سره ز لاس میلاو کما دا لاس چې دی سټوډنټس زما دغه د لاس میلاودل چې دی دا هم باندې خو دا ویک دی سره ویک دی دا به زمونږ که ډېر زیات مونږ نیولې همي نو تقریبا د منټ نه زیات مونږ نشو نیولی نو دې نه دا خبره ځان سره به ذهن کې یاد وساتئ سټوډنټس چې انټرمالیکولر اټریکټیو فورس چې دي دا ویک فورسز دي او انټرمالیکولر اټریکټیو فورس چې دي دا څه دي دا سترونګ دي زه اوس دلته لیکم هم تاسو د ځان سره نوټ کړئ دا سترونګ دي او دا څه دي سټوډنټس دا زموږ سره ویک دي دا څه دي ویک دي ټیک شو اتوماتیکلی تاسو ما دغه لاس ته خبره شیر کړه اوس د دې اگزامپل څه دي سټوډنټس دا هم د ځان سره نوٹ کړئ دې کې زموږ سره آیونیک بانډ دی کووالنٹ بانډ دی کوارډینیټ کووالنٹ بانډ دی او میټالیک بانډ دی تاسو به کې دا د دې اگزامپل دا دواړه ورکړي دي تاسو په پرس دا دواړه لیکئ هم تاسو لیکلی شئ صحیح ده بیا د دې انټرمالیکولر اټریکټیو فورس د دې بیا درې نور اگزامپل دي چې هغه زموږ سره سټوډنټس هایدروجن بانډینګ دی ډایپول انټریکشن دی او تھرډ نمبر څه دی لندن ډسپرشن فورسز دی او دا لندن ډسپرشن فورس چې دی دا فرډز لندن د ډسکور کړی دي اوس دې درې وړو ته مطلب دي ته انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز وایي یا ورته څه ویلی شي یا ورته وانډروال فورسز هم ویلی شي صحیح ده اوس دې ته خیر د دې ترمنځ دا ضرورت ایکسپلین کوم خو اول چون کې ما خبره کول سټوډنټس چې آیا دا باند چې دی سترونګ دی که دا باند سترونګ دی او هغه مونږ بالکل کلیر کړی دی ټیک شو مونږ ته دا خبره کلیر ده چې یاره انټرمالیکولر اټریکټیو فورس چې دا سترونګ دی د چا نه د انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز نه او انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز مین دا وی دی د دې اگزامپل ما لیکلی دی سټوډنټس که زه واټر واخلم لیکوډ واټر واخلم څه شی لیکوډ واټر واخلم او دا دلته زه د عزیز لکشن خړوم صفا کوم د چې تاسو دا نور هم زه ایکسپلین کوم صحیح ده بچې دا تاسو ته دا ښکاري ټیک شو ډیلټا ایچ دی دلته زموږ سره دا یو واټر مالیکول دی او دا څه دی سټوډنټ دا بل واټر مالیکول دی دلته کوم بانډینګ دی سټوډنټس دا انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز دی هایدروجن بانډینګ دی ټیک ده که نه دا نو که فرض که تاسو دا ماته وایي دا به لږه انرژي غواړي دا زموږ سره لکه پر مول یې راغوستی دی دا خو چونکې زما سره ځای نشته دی per mole means 6.023 into 10 raised to power 23 دومره واټر مالیکولز دیو ته ورسره څه جوړ کړی دی هایدروجن بانډ جوړ کړی دی که فرض کړه ټول بانډونه تاسو ماته وایي که نه دا به څومره انرژي ته د ضرورت دی سټوډنټس دې ته دا 40 کیلو جول پر مول صحیح ده خو که فرض کړه دا بانډ لکه دا واټر مالیکول ټیک شو دا زه یو واخلم بس که دا بانډ زه ماته وم دا بانډ یا دا بانډ دا چې دی کووالنټ بانډ دی دا څه دی کووالنټ بانډ دی او کووالنٹ بانډ چې دا انتهایی سترونګ دی د چا نه دا هایدروجن بانډینګ نه مطلب انټرمالیکولر اټریکټیو فورس چې دا سره دا بانډ زماتو مې دا بانډ زماتو څه ته کنورټ کوم هایدروجن او اکسیجن ته دې ته زیات انرژي ضرورت دی د مثلا انتال کې چې مين ان څومره انرژي پکار دي سټوډنټس 930 کیلو جول پر مول نو دا زموږ سره فروټ دا راکړي چې انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز دا ویک دي دا سری ویک دي او انټراجي کووالنٹ بانډ چې دی دا څه دی دا سترونګ دی ځکه چې دلته زیاته انرژي پکار ده دلته کمه انرژي پکار ده ټیک ده سټوډنټس اوس راځو چې د دې ترمنځ چې کوم زموږ سره څه شی دی لکه دا زموږ سره هایدروجن بانډینګ سترونګ دی که ډایپول انټریکشن لکه په دې کې سترونګ کم یو دی نو هغه به چې ما دلته تاسو سره آرډر شیر کړی دی دا چې کوم ساین راځي دا به ګریټر لپاره راځي ټیک شو چې کوم سیز دا تاسو لیکئ 7 کچ غونډې کې 7 نه داسې انګل غونډه کې چې دا تاسو دې کې دغه دې کې نو بیا به دغه چې کوم څه لیکل به ګریټر لیکي ښه نو دا ځان سره د اړه نوٹ کې دا راځي چې تاسو لیکل چې هایدروجن بانډینګ سترونګر دی د چانه د ډایپول انټریکشن نه او ډایپول انټریکشن چې دا سترونګر دی چانه دا لندن ډسپرشن فورسز نه ټیک شو اوس هایدروجن بانډینګ چې دا به زموږ سره هایدروجن بانډینګ په چا په کم مالیکول کې موجود دي تاسو لیکل شي کنه چې هایدروجن بانډ په زموږ سره هایو په هایدروجني او بل چې کوم اټمونه دي په څه شي دا ټکی یاد وساتئ FON چې دا درېونه اټمونه لکه موږ وختي اگزامپل واغستو د واټر
چې د یو مالیکول د هایدروجن د یو مالیکول دی او د بل مالیکول دی د یو مالیکول د هایدروجن د بل مالیکول د موست الکترونیګیټیو اټم دا موست الکترونیګیټیو اټم کم څه کې شي دا اکسیجن نایټروجن او فلورین کې شي د دې نه بعد نور څونه بیا په کې هایدروجن باندې نه وره دا اف او ان باندې یاد وساتئ نو د دې یو ایگزامپل په پرس کتا سو به کنه مونږه هو به دا هو یو ریفرنس ورکو بچیا تاسو په کې دا ورکړه هم دی یو ایگزامپل د دې هایدروجن باندې ورکړه دی بل د څور کړه دی H2S ورکړه دی H2S هایدروجن سلفاید ٹھیک تا چونکه بدی کې سره بدی کې ډایپول ډایپول انټریکشن دی دلته څه شي دی ډایپول ډایپول انټریکشن دی او دلته سره هایدروجن باندې دی نو که تاسو ګورئ د واټر بوایلینګ پوینټ وګورئ موږ چې هایدروجن باندې سترونګ دی کنه هایدروجن باندې سره سترونګ دی نو که د واټر تاسو څه شي ګورئ سټوډنټس او دا تاسو لیکلی شي چې هایدروجن باند از 5% stronger is covalent bond دا خبره یاد ولرئ مطلب هایدروجن باند تقریبا د دې covalent bond چې هغه زموږ سره څو انتهایی سترونګ دی د هغې 5% د هغې مادر سره سترونګ دی نو دې نه دا خبره کلیره چې هایدروجن باند سره چې دا سترونګر دی د چا نه د ډایپول ډایپول انټریکشن او که فرض که بیا تاسو دغه وګورئ د دې بوایلینګ پوینټ وګورئ که نه دا واټر بوایلینګ پوینټ سره موږ ته پته راغلی دا واټر بوایلینګ پوینټ سره سټوډنټس 100 ډیګري سنټیګریډ دی سره 100 ډیګري سنټیګریډ دی او که فرض که بیا تاسو د H2S بوایلینګ پوینټ وګورئ چونکې دا زموږ سره څه دی د بوایلینګ پوینټ دی -61 ډیګري سنټیګریډ دا تاسو بوک کې ورکړی دی د دې نه دا خبره کلیره ده چې دلته زموږ سره هایدروجن باند نشته دی ډایپول ډایپول انټریکشن پکې موجود دی نو دلته کې لږ انرژي پکار ده لږ هیټ پکار دی -61 انتهایی کم هیټ دی چې دا بوایلینګ پوینټ دی دا دی او دا چې زموږ سره دا باند چې موږ ماتوو واټر چې موږ مین بوایل کوو ویپر ته کنورټ کوو بوایلینګ پوینټ سره سټوډنټس 100 ډیګري سنټیګریډ دی نو دا څه موږ ته دا عکاسي ښیي سټوډنټس دا موږ ته څه پروف راکوي دا موږ ته دا پروف راکوي چې دلته کې ډایپول ډایپول انټریکشن دی او ویک فورسز دي او دلته څه موجود دي سټوډنټس دلته کې هایدروجن بانډینګ موجود دی دا سری دا سترونګ فورسز دي دا سټوډنټس یو لکشن انټروډکټیو ټاپیکو د مالیکولر فورسز د انټرامالیکولر اټریکټیو فورسز او د انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز فردر که پرس که تاسو نور هم په خپل نالج کې اضافه کول غواړئ دا کوم انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز چې دي دا دې ته سیکنډري فورسز هم وایي دې ته څه وایي سیکنډري فورسز او چې کوم انټرمالیکولر اټریکټیو فورسز دي وخت چې ما اې دا کړو چې کوم سترونګ دي انټرمالیکولر فورسز ته پرایمري فورسز هم ویل شي سو ته ویل شي سټوډنټس پرایمري فورسز ته هم ویل شي ان شاء الله سټوډنټس نیکسٹ لیکچر کې به خیر سره موږ هایدروجن باندې ډایپول ډایپول انټریکشن او لندن ډسپرشن فورسز په دې باندې ان شاء الله موږ ډیټیل لیکچر 1 by 1 سکو دا به د خیر سره موږ تاسو ته ټرای کوم چې لیکچر دې ته ډیلی ورکړم دا غي د لپاره سټوډنټس ما ته راکړي اجازه خوشاله او کامیاب اوسئ د الله په امان